اوکې ملګرو نو اوس دا سرور موږ سره ډومین کنټرولر شو ځکه دا موږ پروموټ کړو ډومین کنټرولر ته. اوس څنګه چې سرور ریسټارټ شو اوس تاسو ته به چینجز وښایم چې څومره چینجز موږ سره دلته راغلي دي. چینجز به تاسو ټول وګورئ. اوکې ملګرو نو اوس موږ راځو خپل چې کوم اکاونټس دی هغه ته لاګین کیو سٹار کې دا تاسو په څو طریقو لاګین کیدای شئ. وروسته ته بیا انشاءالله په دې باندې کمپلیټ خبره کوم. تاسو بیا ورخطا شئ اډمنسټریټر اکاونټ ته به لاګین شم، پاسورډ به ورته ووایم او اوس به لاګین شي. صحیح ده. نو موږ به اوس تاسو ته وښایو چې دا موږ سره ډومین کنټرولر شوی دی او یا که نه دی ډومین کنټرولر شوی. صحیح ده. سرور منیجر خپل راخلاص شو. تاسو به څه ګورئ چې ADDS رول پلس DNS تاسو موږ ځکه چې DNS انسټالیشن ورسره حتمی دی او دا باید ورسره وشي ترڅو هغه ګټې موږ ترلاسه کړو. صحیح ده. نو یو ځل سرور منیجر لږ ریفریش شي تاسو بیا وګورئ چې دلته به موږ سره رولز راشي. اوکې موږ سره DNS هم را انسټال شوی، ADDS هم را انسټال شوی. که زه دلته د لوکل ته لږ راشم که نه تاسو د لوکل باندې لږ کلیک وکړئ تاسو پته ولګي چې خبره ګوره د کمپیوټر نیم خو سرور 2019 دی. ګوره ورګروپ نه خبره ډومین ته وړدلې ده او ډومین څنګه دی star.com یعنی زموږ ډومین ښه سکسسفولي صحیح جوړ شوی. که دې نه زه لږ کنفیګر کم sys.dm.cpl د دې نه راشم چینج ته راشم. ګوره اول خو نوم چینجول ماته نه پرېږدي نوم مه چینجوه ځکه دا یو ډومین کنټرولر دی. د ډومین کنټرولر نوم چینجول ډېر مشکلات لري. ګوره ورګروپ نه اټومیټیک چې که خوښ شوی ډومین خپله جوین شوی کله چې او دا ډومین چې کله کم کمپیوټر کې خیره وپېښه چې دا موږ سره د ډومین کنټرولر دی. دا ګوره موږ سره ډومین کنټرولر ته وړدلی دی. بل که زه دلته راشم اول LSUR.mgr.msc وهم ښه نو اوس موږ سره به لوکل یوزر چې کوم ګروپ دی هغه به نه ایډ کېږي. LSUR.mgr.msc یا خو زه دا سپیلنګ غلط وایم خو لوکل یوزر ان ګروپ اوس ملګرو موږ سره دې ځای کې نه رن کېږي. لوکل چې کوم ګروپ ان یوزرز دی هغه به دلته نه وي. اوس به ځکه خبره او موږ سره څه ته ځي هلته اکټیو ډایرکټري ته باید لاړ شي نو دا به دلته اوس نه خلاصېږي. صحیح ده ملګرو. بل که زه راشم CMD ته دا ولې دومره سرچ کوي یار CMD رن نه کار اخلم. CMD دلته لیکم نیټ اکاونټس. ګورئ ملګرو دلته چې کمپیوټر رول څه شو پرایمري یعنی دا موږ سره پرایمري ډومین کنټرولر شو. ښه بل تاسو دلته وګورئ نیټ شیر ګورئ د سیسوال په نامه فولډر دلته اوس راغلی. مخکې دا نه و که نه سیسوال نو تاسو دې نه پته لګي چې دا موږ سره ډومین کنټرولر دی. دا به زه داسې لږ لوی کړم او موږ اوس په ډومین کنټرولر صاحب کې یو. تیمز ته به راشم د دې نه به زه کمپیوټر لږ آیکن به را برابر کړم. وینډوز cannot access the specified path or file. okay this دلته سرچ ما سره دومره اوس مشکلات ښیي چې بیخي زه به وینډوز ای ته وهم او دلته به راشم دیس پی سي ته. تاسو به زه را فولډر وښیم. فولډر چېرته وي وینډوز کې یو فولډر دلته و د سیسوال په نامه. تاسو دلته د سیسوال په نامه فولډر پیدا کړئ. ګور دا د سیسوال دې سیسوال کې موږ سره عموما شی پراته وي ملګرو دا star.com دی. دلته ګوره پالیسي او ستا سکرپټ دلته پروت وي. پالیسي GPT والا پالیسي دلته ګوره تاسو بای ډیفالټ چې کوم پالیسي نه وي د مشین پالیسي راته وښیه. مایکروسافټ وینډوز NT والا ستاسو چې کوم ډیفالټ پالیسي وي او ستاسو چې کوم سکرپټ وي هغه دلته پراته وي. همدارنګه تاسو دلته NTDS والا فولډر هم پیدا کوئ شئ. نو ستاسو د اکټیو ډایرکټري چې کوم معلومات دي هغه دلته سیسوال کې او دغه بل څه صاحب دی دلته به دا پراته وي. صحیح ده. نو ستاسو معلومات به دې ځای کې پراته وي. بل که راشو چې شته ملګرو دغه دې څه ته به راشو. بل که زه راشم چېرته سرور منیجر ته راشم
او دلته وسه وګورئ چې موږ سره به ډي ان اس هم راکړی وي او ای ډي ټي اس رول به هم راکړی دا کمپیوټر سرور ډیر زیات لوډ کوي که زه ټولز ته راشم او لدې اکټیو ډایرکټري ګوره اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر اکټیو ډایرکټري سایت ان سرویسز دا ټول اپشن administrative centers domain and trust دا ټول اپشن یې ماته راکړي زه به تر ټولو هم چې زیاتره وخت موږ راځو اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټرز ته به راځو صحیح ده ملګرو دلته به موږ راځو اکثره وخت نو دلته به راځو که دلته ګوره موږ سره تیار زموږ ډومین جوړ شوی star.com په ده کلیک وکړم داسې دلته ګوره ملګرو ډېرې زیاتې خبرې دي په کرار به بیا کوو دلته موږ سره ګوره آبجیکټس دي یوزرز دي دا دومره ډېر یوزر له کوم طرفه شو ما خو صرف یو ماهر افغان یوزر کړی یو اډمنسټریټر دا نور یوزر ډیفالټ جوړیږي ګوره د ډي ان اس دپاره هم ځانته یوزر جوړیږي همدارنګه مختلف پرپوزز دپاره دلته ما سره یوزر جوړیږي دې باندې انشاءالله به لږ خبرې وکړو دلته ګوره بیلټن ځینې ګروپونه دي هغه راته راځي کمپیوټرز لا تر اوسه پورې چا نه دی جوین کړی ځکه نشته ډومین کنټرولر تر اوسه پورې ما سره یو ډومین کنټرولر دی ګوره سرور 2019 نومیږي ټایپ کمپیوټر دی ګوره جی سی پی کې فعال دی او ډیفالټ فرست سایت دلته لیکلی دی صحیح ده تاسو کولی شئ دې نه د پراپرټیز وګورئ ډي ان اس نوم د سرور 2009 star.com دی ګلوبل کټلاګ کې شته سایت نوم یې دا دی دا سایت نوم موږ چینج کوی هم شو ګوره ښه زه لږ بیک شم بېرته دلته ټولز او دې کې چې ته راشو سایت ان سرویسز ته راشو زه او دلته سایټس ته راشم او په دې کې ډیفالټ فرست سایټ ته راشم ګوره موږ سره اوسه په دغه یو سایټ دی په دې سایټ کې ما سره کوم سرور دی اوسه پورې یوازې یو سرور دی په د کلیک وکړه په د کلیک وکړه د دې کې پراپرټیز ته راشه ګوره دا ګلوبل کټلاګ د آن دی که ته د چیک ولګې ته وایي ښه if no global catalog exists in the poorest user will not be able to log on که دا ته خوا کوي څه کوي یوزر به بیخي لاګن کیدی نشي زه ورته یم یاره مه یې خوا کوه دا خو رښتیا زه غلط کار کوم د دې سایټ نوم دی چینج که دا کوم سایټ دی راشه رینیم یې که زه ورته یم دا د ننګرهار سایټ دی دیزنه انټر کا اوکې دیزنه مې سایټ چینج کو بیا د ټولز ته راځم اکټیو ډایرکټري ان یوزرز ته راځم ډومین کنټرولر ته راځم ګوره ما ته څه وایي کمپیوټر ټایپ کمپیوټر دی دا نوم دی جی سی دی ګلوبل کټلاګ او ننګرهار والا سایټ دی کمپیوټرز کې چې کله کمپیوټر موږ دلته راشو او دې کې موږ کمپیوټر کله ایډ کونو بیا به هغه راځي یوزرز موږ اوس ګوره دا ملګرو څه شی دی دا ماسې یو جنرل ډیټابیس دی ډایرکټري انیبل ډیټابیس دی څومره کمپیوټر چې غواړي زما د نیټورک جوین کړي ریکویسټ به دلته راځي دا به اکسپټ کوي او دې کې ورته زه یوزر جوړوم بس یوزر جوړول دلته دي بیا به نو او یو جوړو یو کې به یوزر اچو هغه به نو په قرار خبرې دي نو دلته به یوزر جوړو هغه به الته لاګین کیږي صحیح ده بل کراشمه که تاسو چېرته غواړئ همدغه ځای ته د رن له لارې راشئ انشاءالله ته به یې ویډیو کې زه ښیم DSA.MSC به ووایي تاسو به ډایرکټ اکټیو ډایرکټري ته راشئ صحیح ده که غواړئ ډي ان اس ته ډایرکټ ډایرکټ ریزن لاړ شئ آی تھنک ډومین ډاټ ام اس سی به ووایي تاسو ته به ډایرکټ ډي ان اس راواوړي اکټیو ډایرکټري نه دا خو اکټیو ډایرکټري ډومین اینډ ټرسټ راغلی او ډي ان اس دپاره آی تھنک ډي ان اس ډاټ ام اس سی دی زما فکر سره زما بیخي له ذهنه ووتو دې کې ما ځان سره اچولی وو تاسو ته انشاءالله شارټکټ بیا زه ویډیو کې څه درکوم فکر مې نو کار نه کوي دې کې هم نشته اوکې بیا ته زه انشاءالله یو ویډیو کې دا ټول د سی ام ډي په ترو باندې راوباسم راځو سرور منیجر ته او سرور منیجر کې اوس راځو ډي ان اس ته ګوره ډي ان اس اټومیټیک را انسټال شوی دی ښه دلته چې کوم ځای کې اکټیو ډایرکټري کې ډي ان اس د ډېرې زیاتې ښېګڼې دي انشاءالله دا ښېګڼې بیا چې کله مو ډي ان اس کې فکس پوره خبرې کولې ګوره سرور نوم تیار دلته راغستی دی دې کې ما سره فارورډ لوک اپ زون مي او ریورس لوک اپ زون تاسو په ده پوهیږئ نو فارورډ لوک اپ زون ته به راشم دا چې څه کار کوي تاسو ښه پوهیږئ چې فارورډ لوک اپ زون څه کار کوي او ریورس که نه بیا پې نو انشاءالله خبرې کوو فارورډ لوک اپ زون کې تاسو لږ وګورئ که نه دې ښېګڼه دا ده چې هر څه ځان ته خپل اکاونټ جوړوي ګوره د سرور ځان ته خپل اکاونټ جوړ کړی دی انټري کړې ده نوم یې سرور 2019 دی او آی پی دغه ده 10.1 ده صرف دلته ریورس لوک اپ زون نشه دا ځان ته جوړ کا نیو زون ته راشه دې دا نیکسټ کا پرایمري زون دی یس دا موکا نو دا به انشاءالله ملګرو تاسو ډي ان اس کې بیا موږ په دې باندې پوره خبرې کوو 10 یس نیکسټ ګوره اټومیټیک بس اکټیو ډایرکټري سره ته انټیګریټډ شه وروره خپل کار په خپله کوه دې کې دغه دپاره ریکارډ نشته را به شم دا ریکارډ رایټ کلیک به وکړم پراپرټیز ته به راشم پوینټر ریکارډ د اټومیټیک اپډیټ که دې ځینې اوکې که
دلته راشه او دې ځای کې سمپل یو ریفریش وکاروه. ګوره دلته زما د کلاینټ لا اوسه پورې ریکویسټ نه دی راغلی، ولې هغې دا جویننګ نه دی کړی. کله چې جویننګ وکړي نو بیا به انشاءالله چې موږ دلته خپله بای ډیفالټ ریپلای راځي. صحیح ده. یو کار به وکړئ ملګرو چې دا اوس سرور دی که نه، دې کې زه وینډوز آر ته راشم، ncpa.cpl ته راشم او زه دلته راشم. ګور دې ته ما آی پی اډرس ورکړی که نه، آی پی اډرس یې دا دی. دلته ته کولی شي چې دې ځای کې ورته ووایي چې ورورجانه 10.0.0.1 که ډي ان اس سرور چې ته یو بل سرور وې نو بیا به ورته ما هغه ښودلی، خو دا خو خپله ډي ان اس هم دی که نه. زه وایم ته ورورجانه ته خپله ډي ان اس هم یې، او داسې ورته ویلی شم چې ته خپله ډي ان اس یې خپل ریزالوینګ کوه. که تا سره نه فور ایگزامپل بیا 888 زه الټرنیټیو ډي ان اس شته دې نه اوکې که دلته به خپل ځان وښیي چې ورورجانه ته خپله ډي ان اس یې ګوره ځان نه خبر اوسه. نو انشاءالله راتلونکي ویډیو کې به جویننګ وکړو. لا موږ ډومین کنټرولر هر څه موږ برابر کړل، عیار مو کړل، ډومین کنټرولر شته، اکټیو ډایرکټري شته. اوس زما ډومین جوړ شو، اوس به نو کلاینټ ځي او ډومین به جوین کوي او پالیسۍ نه به لګول کېږي.